دا الله رب العزت عظیم احسان او رحم دے چې کال په کال به موږ او تاسو باندې مختلف خوشحالۍ راولي. انسان له پکار دی چې دې په هیڅ یو حالت کې هم د الله رب العزت او دارنګې د قیامت نه غافل نشي. دا انسان که په حالت د خوشحالۍ کې دی او که انسان په حالت د خفګان او تنګسیا کې دی، خو د له پکار دی چې دې الله رب العزت یادوي. لکه څرنګه چې په دې اخترونو کې موږ او تاسو ته الله رب العزت نعمتونه راکوي، موږ او تاسو ته دا ویلي دي چې ایام د عید چې دي نو دا ایام د عقل او د شرب دي، د خوراک او سکاک دي. دا هغې نه د څوک دا مقصد نه اخلي چې دا د عیاشۍ او دارنګې د خواهش پرستۍ ورځې دي. یو انسان که یو عمل کوي یو قول کوي، نو پکار دارې چې دی د دې په باره کې سوچ کړي چې زمانه به سبا له د دې په باره کې تپوس کیږي، ځکه د الله تعالی په نعمتونو باندې خوشحالي ادا کوم یا د هغه په مشکلاتو باندې صبر کوم. نو پکار دارې چې دا د اسلامي او د شرعي تعلیماتو په بنیاد باندې وکړو. سورة بقرة کې الله رب العزت دا خبر ذکر کړی ده چې لله ما فی السماوات و ما فی الارض، بلې دنیا کې دا هر څه چې تاسو وینئ د دې هر څه تصرف دا صرف او صرف د الله تعالی دی. هغه که په دنیا کې دی که هغه په آسمانونو کې دی که په ځمکه باندې دی. بیا مخکې دا فرمایي وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبُكُمُ اللَّهُ. تاسو به یو عمل کوئ یو قول به کوئ، او که تاسو ښکاره کوئ او که تاسو پټ کوئ، لیکن الله رب العزت د تاسو سره په هغې باندې حساب کتاب کوي. همدغه وجه وه چې آیات کریمه کله نازل شو صحابه کرامو سره فکر پیدا شو چې د الله رسول دا آیت کریمه دا خو په موږ باندې ډېر ګران شو. کله کله به یو خبره داسې وي چې هغه به زموږ په زړه کې تېره شي، موږ به د هغې اظهار نه یې کړي، او حال داری چې هغه په څه کې راځي تخفوه، هغه چې تاسې یې پټوئ. او کله به زموږ نه یو داسې عمل کیږي چې هغه به ښکاري. د دې هر څه چې الله رب العزت حساب کتاب کوي دا خو زموږ سره ډېره ګرانه شوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ګوره، تاسو د مخکنو خلکو په شان داسې مه وایئ چې سمعنا وعصینا، بلکې داسې وایئ چې سمعنا واطعنا. همدغه وجه وه چې وروسته الله رب العزت ورپسې بل آیت کریمه نازل کړو. بل د دې خبرې نه دا هم معلومه شوله چې الله رب العزت به زموږ او تاسو سره زموږ د دې نفس حساب کتاب کوي. دغه محاسبه دا لازمي نه ده چې په دې باندې به تاته خامخا عذاب ملاوي. کله به یو انسان نیک انسانی هغه چې عمل کوي هغه به د قرآن او د سنت موافق عمل کوي، هغه به اطاعت او د اطاعت د رسول باندې بنایي، نو دا هغه سره چې محاسبه کوي نو هغه محاسبه د څه شي ده؟ هغه صرف او صرف د دې ده چې دلته به هلته دا خپل اعمال پیش کړي، هغې ته د عرض حساب ویلې کیږي. کله چې یو انسان نافرمان دی دغه نافرمان سره به ډونګي حساب کتاب کی. همدغه وجه وه چې الله رب العزت ورپسې دا ذکر کړل چې فیغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء، که الله وغواړي چاته به بخنه وکړي او که وغواړي چاته به عذاب ورکړي.
مقصد داري چه انسان لبکار داري چه دي بدي دنیا کی دا آغا حساب کتاب چه کم اللہ رب العزت دا دسر پا آخرت کی کئی دا آغیر مخ کے دے دے خپل نفس سر محاسبو کی دے دے خپل نفس سر حساب کتابو کی عام حساب کتاب کمنگا اتا سو گرو دا دو قسم نی یو محاسب دا خپل زان سر دا مخ کے دا عمل کولونا یو انسان دا دے خلین سر لفظ رو باسی ندل بکار داری چی دے دا مخکنا دا دا غی الفاظ و انتخابو کی مخکنا پا آغیبانی سو چکی چیز خدا خبر کوم خدا بدا اللہ رب العزت بنی زبانی سنگی دا بدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا احادیث و موافق یہ کب نئی دا با پا نافرمانے کی رازی او دا با فرمان بردارے کی رازی دا با آیا اتعاتی او دا با عسیانی کوئی انسان یو عمل کئی دیر دمخ کنا دا سوچو کی چیز دا کم عمل کم آیا دا دا اللہ رب العزت درزا دا پارا دے وکنا دا دریا دا پارا دے دا زی چکم عمل کم دا دا اللہ رب العزت درزا دا پارا دے وکنا دا دا مخلوق درزا دا پارا دے نو آگی دا وی لکھی گی محاسبہ قبل العمل دے بو جبان دے کمنگو دا سو گرو دا کم آیتنا دا سوری حشر چه ماسا سوڑان دا دلاوت کری دی بدی کم اللہ رب رت منگو تاو صداوی چه اے مومنانو والتنظر نفس ما قدمت لغد فکر دو کی سوچ دیو کی و دی گوری حر یو نفس پسکی ما قدمت لغد آقی چه دید سبا دا پار لیه سبا دا پارا تا یو خپل عمل لے گی آقا با آلتا کی دتا دا پارا توخی داغی با بنیان با دتا سر حساب کتاب کی گی دارنگی تا یو قول یو وینا کے دا دی جب باندی تا دی جب نسا الفاظ رو باس سبا لبتا باندی دغ بوچ کی گی ناغی نمخ کی طلب کارداری چا اللہ رب العزت فرمائی چا والتنظر پائے کی تا سوچ و فکر ہو کا یارو قد اللہ تعالی نزدیک چ ان اللہ خبیر بما تعملون اللہ رب العزت با اعمال و نے چتا سی کوے خبردار دے معلوم شول چ دل تے کی ہر عمل کا غد جب سر تعلق ساتی کا غصا د نور اندامون سر تعلق ساتی دے ٹول وان اللہ رب العزت خبردار دے ابے مخ کی منگو تاو صدا ذکر کی اور بس آیت کریمہ کی چھو وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَصُوا اللَّهِ تاسو دا آقا خلقو بشانتے مکی گے چاوی اللہ رب العزت یہ رکو ذکر دا اللہ رب العزت یہ رکڑے پکاردار شیب دیو رزو کے خوخامہ دا اللہ رب العزت ذکر دیر زیادہ کو رہے ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لنا چه دا ورزی جدی نو ایام و اکل و شرب و ذکر دا ورزی صرف دا خوراک و اختاک ورزی ندی دا ورزی صرف دا خوشالو ورزی ندی دا صرف دا خواہش ورستے ورزی ندی چه انسان دا دا حدیث ندی استدلال ننو ذکر و انسر و انسر دا اللہ رب العزت دا ذکر ورزی ندی نو دا مرنگی یو انسان دا اللہ رب العزت احکام اگر زن دا مخی تکی دی دا قیامت حساب کتاب دے مخی تکی دی ہو کچر تا یو انسان دا ییر کی نزک او فرمائے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهِ دا آغا خلقو بشانتے مکی گئے چاچی اللہ ییر کڑے دے ولی سوک چی اللہ رب العزت ییر کی نفعنصاهم انفسہ دا غی نتیجہ داش چی اللہ رب العزت ددوین ددوین نفسنا ییر کی انسان سر بید اخبر ذان فکر نہیں دل دکی نسیان سشے دے نسیان داری چا اللہ رب العزت دقی انسان دا بید توفیق دنے کو عمالو نور کی دقی انسان تا اللہ رب العزت دا توفیق نور کی جدد دا جبد اللہ تعالیٰ پا ذکر باندی راو لگی گی دا آغا پا شکر باندی راو لگی گی چرت پا نیک خبر باندی راو لگی گی نفع انساهم انفسا دق وقت دے انسان نخبر ذان ایرش دسر دخپل زان فکر بیانی
پکار دار چې موږ او تاسو د خپل ځان سره محاسبه وکړو د خپل نفس سره محاسبه وکړو همدغه وجه وه حسن بصری رحمه الله دا خلق مبارک دعا کوله یعنی سلف صالحین دا خلق مبارک دعا کوله چې رحم الله عبدا وقف عند همه کله چې دی یو کار کوي نو په هغه وخت کې دی اول سوچ کوي لکه ودریږي چې آیا زه دا خبره وکم که اونه کم زه دا کار وکم که اونه کم په دغه وخت کې دی سوچ وکړي نو الله رب العزت به دغه انسان باندې رحم وکړي نو فإن کان لله مذا که چېرته د دا کار د الله رب العزت د رضا دپاره و په دې کې هېڅ قسم لریا نه وه سمعت به کې نه و نو بیا دې دغه کار همیشه جاري ساتي او کنا و ان کان لغیره متأخر او کو چرتا دا کار د الله رب العزت نما سوا د بل چا د پاره او د مخلوق د رضا د پاره او د ریا کارې په بنیاد باندې او د غیر الله د پاره دا کار کو نبی په کار دار چې د انسان دا غین ورستش عمر رضی الله تعالی عنہ هم د امت ته دا وینا کوله چې حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا تاسو د خپل نفسونو سره حساب کتابو کې مخکې د دې نه چې الله رب العزت تاسو سره حساب کوي د دې وجې نه عائشه رضی الله تعالی عنها قولم داو چې کله یو انسان دی د شپې سملی دی په ټوله ورځ کې شپه او ورځ کې دی ویش کرته مرګ را یاد کړي ویدله به الله رب العزت د شهادت مرګ ورکړي دا ولې ځکه چې هر کله یو انسان همیشه د پاره مرګ یادوي نو دی بیا چرتم د الله او د الله د رسول نافرمانی نه کوي نو دارنګه بل قسم محاسبه چې دنو هغه بعد العمل لا یو عمل دی وکړو یو وینا دی وکړه د خولې نه داسې الفاظ را وویستل اوس په هغې باندې د ځان سره محاسبه وکړه دا بعد العمل چې دنو دا بیا په درې قسمه دی یو خو هغه ده چې یو عمل لے نیک عمل لے آیا دغه نیک عمل ما کړی دی نو د څه دپاره مې کړی دی یا دغه نیک عمل زما نه پاتې شوی دی نو دا په څه بنیاد زما نه پاتې شو څه سستي به ما کې راغله الله د الله رسول الله د حکم کوي چې دې ورځو کې تاسو د الله تعالی بندګي کوئ د الله تعالی شکر ادا کړئ ولې تکبر الله علی ما هداکم د الله تعالی شکر لوی ادا کوئ وس دا چې ما کړی دا ما په څه بنیاد کړی دا آیا دا الله رب العزت د رضا لپاره مې کړی دا او کنه د خلکو د خودنی لپاره مې کړی دا که زمانه پاتې شوې دا په څه بنیاد باندې پاتې شوې دا آیا په دنیا کې زه مصروفم او کنه د نور غفلت په وجه باندې دا زمانه دا نیک عمل پاتې شوې دی نو دویم قسم دا ده چې هر کله یو عمل لے هغه بد عمل لے په هغه باندې عمل نه کول یعنی هغه پرېښودل د څه نه بهتر وي د عمل کول نه بهتر وي چې هغې ته ویل کېږي د ګناهکار د ګناهکار زما نه یو وشو نافرمانی نه وشوله د خپل ځان سره حساب کتاب وکړي چې دا به زما سره څه کېږي الله به را سره حساب کتاب کوي اوس د دې دپاره الله رب العزت کومه لار ماته ښودلې ده دا هغې دپاره ما او تا ته دا ښودلي چې دا الله رب العزت نه مغفرت وغواړه که چېرته دغه عمل چې ما کړی دا د ګناه عمل چې ما کړی که دا د ظلم سره تعلق ساتي دارنګې د عوامو د حقوقو سره تعلق ساتي د عبادو د حقوقو سره تعلق ساتي خو هغې ته دا خپل حق ادا کړه او دارنګې دا خپل حق په هغې باندې معاف کړه دارنګې عمل لی مستحب عمل لی مباح عمل له اوس دا مستحبات چې دا اصل کې متممات د فرائض وي یو انسان دی هغه فرائض ادا کوي ادا کوي لیکن بای کې دا نه سکو ته هی راځي حدیثونه دا خبره ثابت دي چې کله یو انسان نه دا کمی بشي راغلي دي چې کوم مستحب اعمال کوي سنت اعمال کوي دا د سنت او د مستحبات او بوجبانه د مباحات او بوجبانه الله رب العزت دا هغه کمی بیشی چی دی نو هغه هلته کې پوره کوي اوس زمانه مستحبات پاتې دي دا په څه وجه زمانه پاتې شو
منغا وای ونا پرے دا پرس اسم یو مباح عمل لے نبی ثواب ملاوی گی وی نبی عذاب ملاوی نہ نہ یو مباح عمل لین باغی بن خام خا مستحب عمل لین باغی بن خام خا تا اجر دا اللہ رب عزت نے ملاوی گی کرے جتا دا اللہ رب عزت رضا دا بارک نہ ہر کلی شی انسان دا شانت اعمال اوکل لیے او نکل پکاردار جدید باغی بن دخل زان سر محاسبو کی ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چھ من کانت عندہو مظلمت لأخی کبری دنیا کی یو انسان را لگی دلی دے پخپل یو مسلمان رور بانی سا ظلم کردے دے والتا کولے وسر کردی مالتے نکوڑا لدے کنزلی ورد کردی دی ردیبتی ورد ویلی دی غیبتی ورد سکردے دے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چھ فلیتحلل ہو منہا نن رز بری دنیا کے تدا آغا نظان خلاص کا آغا بزان من حلال کا لارش دا آغا نمافی ہو گوڑا زکی او دا سی ورز ور بسر آروانا دا چی فَإِنَّهُ لَيْثَ ثَمَّ دِنَارٌ وَلَا دِرْهَمًا دا سی ورز آروانا دا چی آل دکی بیدے انسان سر مال نشترے آغا دار چھ دے آغا کور چھ دے نو آغا دا عمل کور ندے آغا دا حساب و کتاب کور دے دا عمل کور چھ دے نو دا دنیا دا بدی کے دا خپل حساب کتاب پزن بنے آسان من قبل ان یؤخذ لأخیه من حسناتی مخ کی دا دین تدا عملو کا چھ سبال استا یورور را لیی گی استا پا آخرت کرتا کمی نیکے کلی دا نیکے استانا دا غیب بدل کی آخری فَإِن لَمْ يَكُن لَهُ حَسَنَاتٌ اس کے دا انسان دا سے بدبخت رجداردو با دنیا کی سنیکی کڑے نا خو لیکن با ظلمی کڑے دے پا یورور بانے دا غاق حق بد باندی لا پاتے دے نو اخیز من سیئات اخی دا دا غرور نا دا غبل تا چا بچا بانے ظلم کڑے دے دا اغد گناہون نا با گناہون را واقستلی شا واقع و بد بانے ور بارک لیش ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وین نا خپل نفس چھ دین دا بری دنیا کے پاک کے دا وجہ صحابہ کرام لکہ ابو درد رضی اللہ تعالی عنہ دا غب بارک رازی چا غب دا دے خپل نفس سردہ سے محاسبہ کولا چی یو رضی دا آغا او خوا او خی وفات کی دلا دیر آو لگی دو پا دقا وقت کی دقا او خی تا مخاطب دے چی یا ایوہ البعیر چی اے زمان او خی لا تخاصمنی الی ربک دا اللہ تعالی با دربار کی بے سوال زمان سر جنگ ہونے کی زمان سر آل تکی مشت و گریبانی ہونے کی ولی فانی لم اکن احملک فوق طاقتک زکه چې بری دنیا کې ماده سے عمل نه نکړي چې دا هغه په وجه باندې ما پتا بني او داسې بوج بار کړی چې هغه ستا په طاقت کې نه یعنی دا هغه خلکو د صحابه کرامو چې هغه زمونږ نو ساسو لپاره یو بهترین نمونه ده بندگان خو لا پرېږده هغوی د حیواناتو د حقوقو هم خیال ساتلو اوخه وفات کی جو هغه وقت کې هغه داسې وی چې سباله ته د الله رب العزت په دربار کې پیش کیږي دا سینه چې سباله زما سره به جګړې ځکه بری دنیا کې ما داسې سنه دي کړی ما پتا سره پتا باندې یو داسې بوج نه نه برداشت بار کړی چې د اوستا د برداشت نه بارو مونږ سره به دنیا کې دا فکر نه مونږ په دنیا کې یو عمل کو مونږ وای دا ام دې د دې لپاره یو ساروی دی او هغه زمونږ له بار وړي خرګاړی دا اسګاړی دا هر یو شی چې دی بس مونږ به بار ور بار کړو والټه کولو مله ورکړو ور سوله ور سره کړو ځکه مونږ سره دا سوچ نشته دی چې دا الله رب العزت سره بار پیدا کړی دی آیا د دې دپاره که پیدا کړي د دې دپاره څه حد شته دی چې په هغه حد په بنیاد باندې ته په دې باندې بار ویسي نه مونږ وایي دا جوړ د دې دپاره جوړ د دې دپاره دي لیکن دا هر یو شي دپاره حدود دی